ملګرو سلامونه مې واخلې د سټیزن جرنالیزم په لړۍ کې دا مهال زه د سواد په یو خسته سیمه چې د مرغزار په نوم باندې یادېږي د هغې په وایټ پیلس کې ولاړ یم. وایټ پیلس د کال 1941 یوه شاهکاره آبادي ده چې دا میاګل عبدالحق جانزیب صاحب چاته چې به والی سوات وي هغو په وخت کې جوړه شوې وه. دلته د پاکستان لوی لوی سیاستمدار چې په هغې کې قائد اعظم محمد علی جناح، ضیاءالحق، صدر ایوب دا ټول راغلي دي. په تیره تیره د مرغزار وایټ پیلس ته دا شرف هم ترلاسه دی چې کوین الیزابت هغه هم په خپله باندې دلته راغلې وه. د دې ځای دغه کنسټرکشن که تاسو ته ښکاري دا ماربل دا د انډیا نه راغلي دي. دا یو خاص طرز تعمیر دی. دا د سوات په یخو سیمو کې وه. والي صاحب به درې میاشتې دلته راتله او د هغه د درې میاشتو چې کوم د ګرمۍ سیزنونه هغه به دلته تیرېده. یقینا چې د دې ځای چاپیرچل، د دې ځای سیمه، د دې ځای آب و هوا ډېره یخه ده، ډېره خوږه ده. د دې ځای د ځایي خلکو سره به هم خبرې اترې کوو. په تیره تیره د راغلو سیلګرو سره به هم خبرې کوو او بیا نن سبا دغه مرغزار وایټ پیلس چې دی نو دې ته په ګڼ تعداد سره سیلانیان راځي. دا اوس هم یعنی د والي صاحب چې کوم نوسی دي د هغه چې کوم رشته دار خلک دي دا د هغو سره دی. هیڅ قسمه په تګ راتګ باندې پابندي نشته دی. هر څوک راتلی شي، د دغه ځای سیل کولی شي. د دې ځای ډک پک شین ځنګل او په تیره تیره د وایټ پیلس د ښکلاګانو نه خوند اخیستی شي. د ملګرو سره خبرې کوو. ما سره اوسه د دیر د سیمې نه راغلی یو کاکا ګل چې ډېر خوشحاله دی او په وایټ پیلس کې ګرځي. هغو څنګه احساسوي او دلته هغو د سیلګرۍ په لړ کې کومه خبره کوي دا به کاکا ګل وارو. کاکا جی کله راغلی او څومره وګرځېدې وایټ پیلس باره کې به څه ویل غواړي؟ جی موږ خوشحال راغلی وو جی او د مرغزار موږ ډېر صفت اورېدلی او نو په دغه وجه باندې د مینګور نه سیده راځو مرغزار ته. جی خپل بچی را سره دي، خپلو بچو سره دلته رالو. خو چې دا مول ده نو واقع ده چې په حقیقت سره مرغزار دی او بالکل ډېر ښایسته ځای دی او زموږ په کې پیکې کې د دې نه نور ښایسته ځای نشته دی. او الحمدلله موږ خدای په دې خاوره کې پیدا کړي چې دا زموږ خاوره ده او په دې خاوره کې موږ زموږ نه خلک بار بار خلک راځي او زموږ سره دلته کې پاتې کېږي او موږ یې میلمستیا کوو. نو الحمدلله دیر او سواد یو ځای دی، په دې زموږ ډېر خوشحاله او دا زبردست ځای دی. یو دوه ځوانان سیلانیان هم راغلی دي، زده کړه کوونکي دي. وایي چې وایټ پیلس ته رالو او خوشحاله وو، دلته امن دی. وروره ستا به څه احساس یې، څه خبر را سره شریکه کړه؟ زه به دا خبر تاسو ته وکړم چې وایټ پیلس ته موږ رالو او ډېر ښکلی ځای دی او امن دی او دا به د چکر ځای دی او په سواد مرغزار کې دی. صحیح، خوشحاله راته اوسې، ډېر مننه کوم. وروره ته به څه ویل غواړي؟ تاسو راغلی، آیا دلته دا خلق څنګه دي؟ بیا دلته انتظامیه څنګه ده؟ تاسو وګرځېدی د ریزې په تاریخ مزان پوه کو کنه؟ نو په دغه مې راپوی کا. جی زه خو به دا وایم چې یو خو مرغزار چې دی کلایمیټ چې دی ډېر ښکلی دی، بل دلته په سوات کې چې دی نو لکه امن ډېر زیات دی. لکه که تاسو کته لاړ شئ نو بیا هم لاسه خطرې خو په سوات کې ځیم چې انشاءالله بس بس دغه نه اثرات نه. او بل دا چې یو د سوات ښکلا هم ډېره زیاته ده او بل د سوات چې کوم انتظامیه چې د هر ځای تاسو هر ځای ته چکر لاړ شئ نو د هغې انتظامیه به انشاءالله انشاءالله چې لکه ډېره مطمئن بی او تاسو به مطمئن یې. او بل سوات کوم کلایمیټ چې دی آب و هوا چې دی نو هغې نه هم تاسو انشاءالله ډېر خوند اخلئ. او بل وایټ پیلس چې دی نو دا خو د سوات د تاریخ یو ځای دی او د والي صاحب چې دی نو دا د هغوی محل دی. نو هغو چې دی نو دا ځای چې دی د چکر دپاره هم دی، بلک د سوات چې کوم تاریخ دی نو هغه غونډ چې دی نو په وایټ پیلس کې دی. او تاسو چې دلته راشئ نو د سوات په مطابق لکه تاسو چې دی نو ډېر څه زده کولی شئ. سیلانیانو ته، نورو خلکو ته، سټوډنټس ته یا د بهر دنیا خلکو ته به څه پیغام ورکول غواړي؟ جی موږ خو پخپل د جانزیب کالج سټوډنټس یو او موږ لکه اکثر دلته راځو. زیات تر سټوډنټانو ته دا وایم چې لکه تاسو چې دین راشئ سوات ویزیټ کوي، دلته چې دین هم به تاسو ته چکر ځای میلاو شي، هم به تاسو ته کم دغه چې تاسو چې مطالعه کو مطالعاتي دغه به تاسو ته هم ډېر زیات میلاو شي.
او بلدا چې سواد ته تاسو رالی تاسو د دې مطلب لکه څه د دې څه نشم ویل چې پای کې د سواد کې لکه څه خامی دلته د دې سکیورټی د دې امن د دې ماحول د دې آب و هوا د دې ښکلا هر څه چې دي نو هغه الحمدلله زم چې سواد په هر څه پوره دی. قدرمنو په مرغزار کې یو ځای دکاندار چې خپل یو اټی لري او بیلابل سیلګری هم دل راځي دا راته وایي ورجانه چې کاروبار څنګه روان دی سیلانیان دلته ډیر څه خوښوي دلته هینډی کرافټس او د لاسونو جوړ شوي څیزونه هغه هم شته دی نو سیلانیان ډیر دلچسپي په څه کې اخلي. السلام علیکم زما نوم جی اکبر علی دی د دې اوسیدونکی یم جی او دی وایي فلس بالکل په دې ګیټ سره مې دکان دی او دا دکان ما تقریبا سلور میشته وشو چې نوې کړې خاجی دې کې مونږ ته دومره اندازو لګیدل جی چې یو خو زمون وایي فلس چې دی اسواد کې دا زمون یو شاهي اساس ده او دغه خلک په هغه توګه باندې راځي چې بچا څه په کې وخت خلې دا وو د فیملی وسم دا وو په دغه کې ده نو یو خو د دې د ټول دنیا لپاره یو د دې کم سیلانیان چې راځي نو هغه شاهي زیږې ده دا وی په دوه په دربان دی راځي او دیم مرغزار کې چې دی ټول نیچرل هوا بو هوا او خاص چې دی ټول قدرتي دی زیات تر او خلک دلته ټول د خپل دیزی دستکاری فا لکه یو کلچر کم شی چې دی زیات په هي ها د دې ځای کلتوري چیزونه چې دغه خلک دي سیلانیان د کم کم ځای نه ډیر راځي او دیم دا شی خو هي چې کم د دیزی خپل خپل میوه دا مطلب اخروت وزن شو خا ټانګوان نشباتی دا شی زونه شو زیاتره دې زی گوین چې ده شاه چې په ټوله دنیا کې دا وی خلک ډیر زیات په خیچا بل نیچرل قدرت شي سیلانیان د کم زین ډیر راځي سیلانیان جی د ملک د هر حصے نه بلکې وس د لوکل خلک هم ډیر زیات په خیچا مرغزار ډیر شاک نه دی دی روډیم د خپل جوړ شوی دی نو د لوکل خلک هم زیات راځي او نور د پاکستان د هر کونې نه خلک زیاتره کراچي والا او پنجاب لاهور والا پشاور والا خلک هم دی زیاته جو د بهر ملکونو هم خلک راضی صحیح خوشاله اوسه ډیره مننه کوم ډیره